الرحیم کرام کتون کې اوسلې بیا تاسو خوګ دوستاسو خوګ ملګری ملک سلطان تاسو ور د آزاد نیوز په شمانه حاضر دي قدر منو عزتمن دوی وخت کې زه په پاک مدینه هوټل مخې ته ولاړم چې تاسو وینئ چې په دې وخت کې د دې هوټل یو ډیر مردان کې مشهور هوټل دی دا بالکل له چوک په مس کې دی او کتون کو ډیر خلک د دې هوټل صفت کوي نو مونږ وی چې راځي مونږ یې وینو چې هوټل کې سړي زما سره اوسې راځي سره خبرې کو السلام علیکم روکی څنګه خیر دی د کوم دي سلام تعلق په هان غوڼه مدار ته وای دی هوټل ته کوم وخت راغلی ما هو درې پیر راغلی ما څنګه د دې ټیسټینګ کانا سموځي درې یار ما هو پکې ډیر نه پیل خال او کباب په سره راغلی ما داس نه چې مې کباب لا جواب کباب خري نور خلکو ته سوې د مردان نو بس کومه ته صفات کړو په بازار لاله مدد تا زنده باد اجي کتونکو په دې وخت کې چې کم دی دا تاسو وینئ دلته یو مزیدار لوکیشن دی او دا غینې علاوه چې کم دی د ناستې پاس کې دلته یو ډیر زبردست ځای دی دا یو ګاډي کې مرګره راغلی دی را غالبا چې دم دلته خوراک کړی اسلام علیکم اے دې الحمدلله چې شله غخ کته کېنا چې یو دوه تاسو نه وکم دا را توه چې تاسو دې هوټل ته کله نه راځي یرا زه خو د چا په دغه عالم ما ته دې دې خوراک ډیر خدي څنګه نو خدي ولې نه دې خما خو لګوم کړو دا ځان سره مې وام قشت او دا کوم ځای زمونږ شمسی روډ باندې ځای دی جی مردان نور خلکو ته نو هوټل خو ډیر زبردست دی خوراک هم ډیر خدي راشه وګوره چې کې ډیر مننه جی ډیر مننه چې انسان ته کوم ځای مزیدار شی ملاوي نو التزي غالبا چې تاسو په ګاډي کې راغلي په دې مهنګای په دور کې تاسو ډیر زیات پېټرول هم سوځولي بالکل او دې ځای ته رالی نو دا صد داسې خاص دی موږ له ملمانم راغلي حسن عبدال نه جی کوم ملمان دي را دي کتون کو دا حسن عبدال د ملما سره هم خبرې کو پښتو وای ګردو وای روان خاص څنګه شکر دې تاسو ته په مردان پر اتک باندې ارکلې وایو او مونږ وای چې الله تعالی دې کی چې تاسو د مردان نه سره ډیر خواږه خواږه ګول نه اوسه خو دا راته وای چې دې هوټل ترالې په دې هوټل کې خوراکو کو او دلته خو پهلم راغلی او نن دا بس دیم زل زمونږ سمو خوړل دلته بس کباب او روش او ځان ځان لم خوړل ځان تاسو باندې لې مو خوړیا دا راته وای چې کباب څنګه کباب خو ماشاءالله زګدار او ماشاءالله خدي نو تاسو د دې ځنه چې د مردان نه زین او مردان بیا ساتي ولې نه همیشه بیا ساتي نو خلکو ته سم میسج ورکول غواړي بس دا میسج کول غواړو چر کړه راځي نو بس به دل د پکې خوراکو کې دی هوټل کې ماشاءالله زای کوي خدا زنده باد الله دې خدا او باد رسول حسن عبدل ته چې کتون کو د ملګری د مور اغلی د حسن عبدل نه راځي م کتون کو نورم چې کم نه ګورو دل ته کې مرګری دا اغلی تاسو باور دي په خوا به د اکبر بچا کلاوه د اکبر بچا لټان چې بیتوي عدالت کې چې دا مزیدار خوراکو کې دا
دا خلک ډېر لري نه راغلي دي. په دې ګرانه ګرانۍ کې دوی خپل پیټرول خرچه کړي دي. یقین وکړه چې په دې وخت کې پیټرول ډېر زیات ګران دي، خو انسان چې څه ګټه وټه کوي نو هغه د خپل عزت او د خپلې خېټې دپاره کوي. نو چې یو انسان په خېټه باندې خشي ونه خوري نو د هغه ګټه چې کم دی د یوې پیسې هم نه ده. همدغه شان دي پښتانه دي راغلي دلته ناست دي، یقینا چې دلته به څه ناڅه مزیدار وي چې دوی راغلي او دلته ناست دي. یو مرګري سره خبرې کوو. سلام روزانه څنګه؟ خیر دی شکر. طبیعتونه ښه؟ خیر دی شکر دی. مهنګایي شته؟ مهنګایي خو ډېره زیاته ده. چا زیاته؟ نو بس دا خو مونږ د خلکو په خپله باندې چې کم دی نو سیوا کړې ده که نه. چا سپورټر آنی؟ مونږ خو د حق سره ولاړو که نه. حق کې څوک ولاړو؟ نو حق کې خو بلخال عمران خان ولاړ دی. ټولو خو چکې والي چېره مهنګایي ده، مهنګایي ده که نه. نو دی دی اوسره وځي که نه. پیٹرول چکم دے 150 روپے دی تا گران کار دل او چکم دے دا بدرے سو تر سو ودار زان دی کنا. نو دا خود مگا خلق لا پکا با خو بیا چکم دے نو جلسہ د عمران خان تا صبح کی شرکت نا. نو دا خو یواز عمران خان پدی خبر باندې نه دی پڑھ کنا. مگلا پکا ری چ رخ پلا زان روز دا روڈو نہ بن کو جنگ د پاکستان دا جنگ د پاکستان پدی باندې عمران خان پڑھ دی دا جنگ زما استاد بچی دا زما استاد بچی دی. وختي میرا 200 پیٹرول واچول ما کو وای پکې نه شولی لکار پم والے مرین نه رانو ما پکې واچو. اوس راته دا ووایه که نه چې تاسو څه څه وخوړل؟ ماشاء الله مونږ خو دې دغه له راځو چاول له راځو دی ډېر مزیدار چاول پخی یا هره جمعه راځو د نورو خپلو. تاسو د کوم ځای نه راځو؟ مونږ ګوجرګړی نه راځو. د خپلې د نور مردان دی عوام ته تاسو څه وایي چې هغه دلته راشي؟ دا خو ښکلی ځای دی او مطلب لکه دا عملی چې کوم هم دا دام ښه ده که نه په طریقه باندې خبرې ریټ هم کم دی دومره ښایي ریټ نه. نن سبا په دې مهنګایي کې چې کم دی نو دی زما په خیال د چاول دا پلیټ په 200 روپۍ باندې ورکوي. تاسو چېرته داسې هم کړي چېرته هوټل ته تللي په خپله هم خوراک کوي او غریب هم لیدلی په هغه هم چېرته؟ بالکل مونږ چې کم دی اکثر ځان سره کینو یا والا پیسې ورکوو یا د هوټل والا ته ووایو یاره دلته داسې روټۍ موټۍ که نه. او هر چاله پکار لکه دا خو ویل نه دي پکار که نه. خو لکه خامخا انسان دې زړه کې کم دوستان مس کوئ چې په دې وخت کې تاسو راغم وي؟ یاره زمونږ یو ملګری شهزادی نوم دی خو سې واده کړی نو عجز ګډوډ دی هغه بسې خپه یو خپه یې مس کوئ په یو سم ته رنګ وکړو خو عجز روغ نه وته څه مسالې وي تاسو هغه دا کور رانوئ لکه دا ستاسو څنګه ملګری چې بې وفا شو په خپله هغه چې کوم دی د کور خوراک کوي تاسو پرې یاره بس بې وفا شو د واده نه پس بې وفا شو پته نه لګي چې څه مسله ده واده. نو تا واده کړی؟ جی ما کړی. ته بې وفا نه؟ جی نه بس دې مرګرو سره اکثر زه روز هم دي له رنګونو ورکم. یاره تاسو روزه روزه درېیمه میاشت مې د واده وشوه دم کېدی چې ستا خپله کور ودانې پوښتنه نه. نو څلور خو فرض دي که نه؟ بس کوشش به کوم.